بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د امت راډیو ډیرو قدرمن اوریدونکو ستړي مشئ، تاسو را بولم د دې مهال مهم خبرونو ته. نن د 1445 هجری قمری کال د ذوالحجې ولسمه چې د 1403 هجری شمسي کال د چنګاښ دویمه چې د 2024 میلادي کال د جون له 22 نیټې سره برابر ده. په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی. د دوحې ناسته کې په خصوصي سکتور او مالی مسایلو خبرې کیږي. د کابل ښار او ولسوالۍ واړوند د ښوونځیو له فارغانو د کانکور ازموینه واخیستل شوه. روسي افغانستان ته د 21 ټنه بشري مرستو رالېږلو خبر ورکړی. پنجشیر ته په تیر لوی اختر کې له 100,000 ډیر سیلانیان تللي دي. د هېواد بهر د سیمې او نړۍ خبرونو کې اورئ چې د افغانستان او تاجکستان د سرحدي خوندیتوب د لا پیاوړتیا لپاره یوه طرحه تایید شوې. پاکستان کې د کمپیوټر بیټرۍ چاودنې له امله 9 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. پوتین اوکراین ته وسلې ورکول به د سویلي کوریا لویه تېروتنه وي. بیا هم ستړي مشئ، اوس هم بشپړ خبرونه. د بهرنیو چارو وزارت چارواکي وایي د دوحې درېیمه ناسته کې به په خصوصي سکتور، مالي او بانکي مسایلو او له نشه یي توکو سره په مبارزې خبرې اترې وشي. د بهرنیو چارو وزارت د درېیم سیاسي ریاست مشر ذاکر جلالي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د دوحې تیرو ناستو په خلاف درېیمه ناسته کې د افغانستان پلاوي ګډون ته شرایط برابر شوي دي. جلالي ویلي د دوحې درېیمې ناستې اجنډا ښیي چې د ناسته کې په خصوصي سکتور، مالي او بانکي مسایلو له نشه یي توکو سره په مبارزې او په بدیل باندې خبرې اترې وشي. که څه هم ذاکر جلالي د دوحې درېیمې ناستې په اړه څه ناڅه جزئیات ورکړي، خدای نه دی ویلي چې اسلامي امارت به دغه ناسته کې په کومه کچه ګډون وکړي. د یادولو وړ ده چې د دوحې درېیمه ناسته به د روانې جون میاشتې په 13 نیټه پیل او د جولای میاشتې تر لومړۍ نیټې به دوام وکړي. د ازموینو ملي ادارې د کابل ښار او ولسوالۍ واړوند ښوونځیو له فارغانو څخه د عمومي کانکور ازموینه واخیسته. د ازموینو ملي ادارې رئیس شیخ عبدالباقي حقانی په همدې مناسبت جوړه شوې غونډه کې د کانکور ازموینې پروسې پیل د هیواد تحصیلي پرمختګ لپاره مهم ګام بللی او ویلي دي چې اوسمهال په هیواد کې د ځوانانو د روزنې لپاره له افغاني او اسلامي فکر سره سم زمینه برابره شوې او ځوانان باید له دغه فرصت څخه ښه ګټه پورته کړي. حقانی زیاته کړې چې هیوادونه په تحصیلي او علمي پرمختګونو سره سیال ګرځي او تر هغه چې علمي او تحصیلي ډګرونه پیاوړي نشي، یو هیواد د نورو له احتیاج او ظلم څخه ځان نشي خلاصولی. د کابل پوهنتون رئیس ډاکټر اسامه عزیز هم په خپلو خبرو کې ویلي چې د اسلامي امارت پر راتګ سره تعلیمي او تحصیلي برخو پیاوړتیا ته ځانګړې پاملرنه کیږي. د 1403 مالی کال کانکور ازموینه په 5 پړاوونو کې تنظیم شوې چې په دویم پړاو کې د کابل عمومي ازموینه واخیستل شوه. ټاکل شوې ده د کانکور ازموینې درېیم پړاو د راتلونکي جمعې په ورځ په نورو 10 ولایتونو کې واخیستل شي. روسي له افغانانو سره د مرستو په موخه د 21 ټنه بشري مرستو رالېږلو خبر ورکړی دی. د راپورونو له مخې په دغه مرستو کې له خوراکي توکو سربیره د اړتیا وړ نور توکي هم شامل دي. د افغانستان اسلامي امارت په اوسنیو شرایطو کې د روسي مرستې اغیزناکې ګڼي او همداراز په رڼه توګه د دغه مرستو له ویشلو هم ډاډ ورکوي. له امت راډیو څخه مو خبرونه دوام لري. د پنجشیر د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلینو د تیر لوی اختر په شپو ورځو کې دغه ولایت ته د څه باندې 100,000 سیلانیانو د ورتګ خبر ورکړی دی. د دغه ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس مولانا نصر الله ملکزاده رسنیو ته ویلي چې د دغه ولایت له تفریحي سیمو څخه د اختر په شپو ورځو کې له 100,000 ډیرو سیلانیانو لیدنه کړې او لا هم ګڼ شمېر سیلانیان دغه ولایت ته تګ راتګ کوي. ملکزاده زیاته کړې چې هڅه کوي سیلانیانو ته لا ډېرې اسانتیاوې برابرې کړي. دا په داسې حال کې ده چې د پنجشیر والي د امنیت په تامینولو سره دغه ولایت ته د سیلانیانو لپاره د اسانتیاوو په برابرولو ټینګار کړی دی. جوزجان کې د مچیو فارم لرونکي د شاتو بازار له نشتوالي شکایت کوي. په جوزجان ولایت کې د شاتو مچیو فارم لرونکي د شاتو بازار له پیکه کېدو شکایت لري.
د دوی په وینا د اقتصادي ستونزو له امله خلک لږ شات پیري. دوی وایي په کور دننه تولید شوي شات د واردېدونکو شاتو په پرتله ارزانه او باکیفیته دي او هیوادوال باید له کورنیو تولیداتو ګټه واخلي. خو د جوزجان د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي په دغه ولایت کې د کورنیو تولیداتو او د شاتو مچیو روزونکو د ملاتړ په موخه ځینې پروګرامونه تر لاس لاندې لري. دا مهال په دغه ولایت کې د شاتو مچیو 3 فارمونه فعالیت لري. او د کورنیو خبرونو وروسته دا چې د فراه په بکوا ولسوالۍ کې د اوبو رسولو 2 شبکې جوړیږي. د فراه ولایت د بکوا ولسوالۍ د شنبې ملي او حاجی سخی جان اکا په کلو کې د 11 میلیونه 391 زره افغانیو په لګښت د اوبو رسولو 2 شبکو رغنیزي چارې پیل شوې دي. د دغه شبکو د پرانیستې پر مهال د فراه ولایت د کلو بیا رغونې او پراختیا رئیس مفتی محمد نسیم سرهنګ وویل چې دغه شبکې د یونیسف ادارې په مالی ملاتړ د 11 میلیونه 391 زره افغانیو په لګښت جوړیږي او پر مټ باید د دې کلو 416 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابر شي. نوموړي همدارنګه زیاته کړې فراه ولایت د اوبو له کمښت سره مخ دی. خلک د څښاک پاکې اوبه نه لري چې دغو ستونزو او اړتیاو ته په کتو به روان کال نورې رغنیزې پروژې هم پلي شي. او له هېواده بهر په بهرنیو خبرونو کې به واورئ د ډلهییز امنیت تړون سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو شورا د افغانستان او تاجکستان د سرحدي خوندیتوب د لا پیاوړتیا لپاره یوه طرحه تایید کړه. د روسي رسنیو د راپور له مخې د قزاقستان د صدر اعظم مرستیال او د بهرنیو چارو وزیر مراد نورتیلو ویلي د دولتونو ترمنځ د طرحې دا مسوده د ډلهییز امنیت تړون د بهرنیو چارو وزیرانو د شورا په غونډه کې تایید شوه او د تصویب لپاره به د غړو هیوادونو مشرانو ته وسپارل شي. د نورتیلو په وینا د افغانستان او تاجکستان د سرحدي تحکیماتو لپاره د دولتونو ترمنځ دغه پروګرام د 1 کال په موده کې بشپړ شوی دی. د منځنۍ اسیا هیوادونو په ځانګړي ډول تاجکستان وخت نا وخت د افغانستان له سرحدي سیمو د نامنیو د احتمالي خپرېدو په باب اندېښنه ښودلې ده. خو اسلامي امارت ډاډ ورکړی چې د افغانستان له خاورې به کوم ګاونډي هیواد ته ګواښ پیښ نشي. د پاکستان په پنجاب کې پولیس وایي چې په فیصل آباد ښار کې د کمپیوټري بیټرۍ د چاودنې له امله د یوې کورنۍ 2 غړي وژل شوي او 2 نور ټپیان دي. پاکستانی رسنیو د ژغورونکې ډلې له قوله ویلي چې د بیټرۍ چاودېدو وروسته ورلګېدنه رامنځته شوې چې پر مهال د یادې کورنۍ 2 غړي وژل شوي او 2 نور ټپیان شوي دي. ژغورونکې ډلې ویلي چې پیښه کې ورور او خور خپل ژوند له لاسه ورکړی او نور 2 کسان له 500 تر 80 سلنه سوځېدلي دي. په ټپیانو کې 15 ماشومان او 2 مېرمنې هم شامل دي. او د بهرنیو خبرونو وروسته دا چې د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین سویلي کوریا ته ګواښ کړی چې دا به ستره تېروتنه وي که اوکراین ته د روسي خلاف جګړې لپاره وسلې ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې د سویلي کوریا حکومت ویلي د روسي او شمالي کوریا ترمنځ د پوځي همکارۍ و نوي تړون ته په غبرګون کې اوکراین ته د وسلو ورکولو امکان ارزوي. پوتین رسنیو ته ویلي که سویل وپتیله چې کیف ته وسلې ورکړي نو مسکو به داسې پریکړه وکړي چې ښایي د سویلي کوریا د اوسني مشرتابه د خوښې وړ ونه ګرځي. د روسي ولسمشر دا څرګندونې د شمالي کوریا له مشر کیم جونګ اون سره د خپلمنځي دفاعي تړون له لاسلیک کولو وروسته د ویتنام د سفر پر مهال کړي دي. د یادونې وړ ده چې د شمالي کوریا مشر دغه هیواد ته د پوتین د سفر پر مهال پر اوکراین د روسیې د یرغل بشپړ ملاتړ اعلان کړ. د امت راډیو درنو اوریدونکو دا او تر دې مهاله مهم خبرونه. تر بیا د خدای په امان ښه وخت ولرئ.